السلام علیکم په کوکینګ ویډ هومیرا کې تاسو ته خوش آمدید. نن به موږ پخوو د قیمې ریسیپي چې ته پیاز والا قیمه ویلی شي. دې دپاره موږ د پکار د 1 کیلو قیمه، 4 ټماټر او 2 غټ پیاز چې داسې کټ کړي دي، 15 شنه مرچکي، 1 چمچ زیره او یو چمچ د ادرک او د لسن پیسټ، 1 چمچ وچه دنیا، 1 چمچ تور مرچ او 1 پیاله ماسته. د ټول نه پیله به موږ په کړیچي کې 2 سمڅې غوړي واچو او بیا پکې دا پیاز ور واچو. چې دا پیاز داسې سره شانتې شي، داسې ګولډن کلر کې شي، نو بیا پکې 1 چمچ مالګه ور واچو. 1 چمچ مالګه پکې تاسو خپل حسب ضرورت ور اچوئ. بیا پکې دا قیمه ور واچو، بیا پکې دا ادرک او د لسن پیسټ ور واچو، بلکې دا ټولې مسالې پکې ور واچو بغیر د تور مرچ نه. لږ شنه مرچکي به پکې ور واچو، که ستاسو سره د ګډ لمې نه او پکې هم لږ ور واچوئ ځکه چې هغې سره ډېر سپینوالی راځي. بیا پکې دا ټماټر ور واچو او بیا یې لږ پر ودم کیږو. بیا چې کې سر لړ کړو دا به لږ پاخه شوي او مساله به جوړ شوي. بیا پکې دا ماسته ور واچو او په اخره کې پکې دا تور مرچ ور واچو بیا او بیا یې پر ودم کیږو 10 منټو دپاره. او دا بوره زموږ مزیدار قیمه تیاره ده پیاز والا. او د دې لپاره زموږ چینل لایک کوئ، سبسکرایب کوئ او شیئر کوئ ځکه چې ستاسو په شیئر کېدو او ستاسو په سبسکرایب کېدو باندې موږ ته ډېر سپورټ میلاوي. زموږ چینل نوی دی. تھینک یو.